حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سیأتی زمان علی امتی، نبی کریم علیہ السلام فرمائی ډیر زر دے چې زما په امت په داسې یو زمانه راشي، داسې یو وخت راشي، یحبون خمسا وینهون خمسا. نبی کریم علیہ السلام فرمائی دا به پنځو سیزونو سره محبت شروع کی او پنځو سیزونه بیرای دا زما امت په د پنځو سیزونو په محبت کې لړ شي او پنځه سیزونه به زما دا امت ایری. دا هغې نه یو حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای یحبون الدنیا وینهون الاخره. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمای دوی به د دنیا سره محبت شروع کی او آخرت په ایر کی. نن که مو تاسو جوکو مونږه مقبرو ته ځو، قبرستان ته ځو، جنازې پسې ځو، خو زمونږ په دې دماغو کې دا دی چې ټول عمر به مونږه د بل جنازه وینو، ټول عمر به مونږ په بل باندې خاورې اړو. زمونږ په دې دماغو کې دا نشته چې زما جنازه به مې ورځ د چا په اوږو پرتی، دا خاورې به په ما باندې امباریږي. کوم مؤمن مسلمان ته چې دا ورځ یاده شوه، ابا عبدالرحمن فرمایي عجیبه رحمانه زړه دې د کتو دی چې مرګي دنیا کې شته دی اوته لا خان دی. تا خو دا زړه د کتو دی، تا ته خو ډېر لوی غم مخې ته پروت دی، قبر پروت دی، د قبر تیارې پرتې وي. نبی کریم علیه السلام فرمایي زما دا امت دا به د دنیا سره محبت شروع کی وینهون الاخرتا، او آخرت چې دی نو هغه به دی هیر کی. بیا حضور علیه الصلاه والسلام فرمایي یحبون المال وینهون الحساب، دا به د مال سره مینه شروع کی، مال سره به محبت شروع کی او حساب کتاب به هیری. دی به حساب کتاب یې رہی، دی ته به نه ګوري چې دا مال به ګټم څنګه او دا به لګوم څنګه. تاسو خیالي مونږ خو اول مال په غلطه طریقه ګټو، او چې که په سمه طریقه یې موږ ګټو نو بیا په غلطه طریقه لګو، په صحیح طریقه باندې مونږ مال نه لګو. د قرآن او د حدیث په رڼا کې مونږ مال نه صرف کوو، مونږ چې مال لګو په ناجایزو باندې لګو، په نارواو باندې لګو. تاسو په دې کلي کې تاسو به خیالي چې چېرته وادي واده، تاسو چې جلا راولی واده ته، نو د جلا له دا پیسې څوک ورکوي؟ د واده هلک ورکوي او د واده د هلک ورور هم ورکوي او پلار یې ټول، او د هغه د تره زامن، او چې کله مولا نکاح تړلو له راولی نو هغه له څوک پیسې ورکوي؟ هغه له هغه یو بابا ساتلي، نه دا واده هلک ورکوي، نه دا واده د هلک ورور ورکوي. او هغه بابا هم چاپی کړی وي ډېرې ورنکې ګورې رواج به غلط ځي، اجړه به خوشحاله روز ختول غواړي ځکه چې بله ورځ بیا راځي، او مولا به خفه روز ختول غواړي. دا زمونږ سره چې ورځ د قیامت شي اوتا نه خدای تپوس وکړي چې دا مال دې ګټلې په څه طریقه او بیا دې لګولې په څه طریقه دی، نو چې ګټلې دې هم په ناره ووي او بیا دې جړاګانو له ورکړي بیا په څه کې. دی وژنه رونو اول د مال ګټل په صحیح طریقه باندې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای کم تجارت کون کې، کم تاجر چې امین تاجر او امانتدار تاجر او د په صحیح طریقه ایمانداره سره تجارت کو، رز د قیامت په دد د مخ د سوار لسم سپوږمۍ پشان پلکی، سوار لسم سپوږمۍ پشان او چې دا ایماندار تاجر او کم انسان چې کسب کو، تجارت یې کو، بل کسب یې کو، ټیلری یې کولا او ایمانداری نه کوله. حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای کوم ټیلر چې صحیح جامې نه ګنډلې نو ورځ د قیامت په دې ته هغه جامې چولې کیږي، او کومې چې د صحیح نه ګنډلې دې به میدان حشر کې به دې رسوای چې دا هغه ټیلر چې د بدو کې کولې. خبرې تم خیال دی، ځکه حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای یحبون المال وینهون الحساب، دا زما امت په د مال په محبت کې لړ شي، مال سره به محبت مینه وي او حساب رز د قیامت هغه به دی ایر کړي.
بیا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یحبون الخلق وینہون الخالق، دا امت زما دا بد مخلوق پا محبت کے لالشی، مخلوق سر بمینہ کئی او خالق چی دینو دا بدی ای رئی. نن کا زماستا یو ملما راشی پا پخپا باندے وارو سوچ کوئے جمع زمونگ نہ پاتے من زمونگ نہ پاتے نسی کنا دا دول سو تر یوے پوری دا غصر گپ تا تیاری پا جماعت کے لس میں انتماس کو تن ترجمی او ریدو تنیو تیار، دا اللہ ذکر تنیو تیار، دا ولی دا زمونگا دا خالق نہ رابطہ کٹ شوی را، مخلوق سر زمونگ محبت چی دینو دا پیدا شوی دی. دکا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا با دا مخلوق سر محبت شروع کی او خالق چی دی دا با ای رئی. یا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ویحبون الزنوبا وینحون الطوبتا، نبی کریم علیہ السلام فرمائی دا گناہون سر با محبت شروع کی توبہ با ای رئی. موتانن فزرگون گناہون کو و توبے طرف تا استغفار طرف تا دے خبر طرف تا زمون خیال نیشتا چھ مرگم را روان دے او دا سے را روان دے چھ دیر اچانک را روان دے دیر اچانک را روان دے اس پتہ نے لگی او دانن دور کے خوب پتہ نے لگی دا دی مرگونو نا یو گپ جوڑ شا بیرے زمون پکلی کے و روزانہ دو ادری مڑی کی گی دا سے زمون دے سوکے کلی کے دم رقمو نا کی گی کلا گپ جوڑ شوی دا مرگونو نا. لیکن موتا فکر نکو سوچ نکو دکا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی گناہونو طرف تا بدا خلقو میلانی او توبہ چی دا دا اللہ جل جلالہون دا گناہونو مافی غختل دا با خلق ہیر کی. مومن مسلمان پا تقاضی دا بشریت ار انسان نا گناہ کی گی خو مومن مسلمان دے تا وی چی دے پا گناہ باندخ پیمانشی او توبہ چی دا نو دا اوباسی. پنزم نمبر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ویحبون القصور وینہون المقبرۃ، نبی کریم علیہ السلام فرمائی زما امت پا دا آبادو سرا دا محلاتو سرا محبت شروع کی او مقبرہ چی دا قبر دا بیرئی. نن موتا دو چتا دری چتا کور جوڑو خنخ ماربل پکے لگو ٹیلونا پکے لگو او اسی تاسو نتا پوس کو موتا چی کور جوڑو زانتا تیل پکے لگو ماربل پکے لگو نو ما دا سوچ کلے نی چی لس خخت خپل کور کیو لگوم چی یوزان لقبر کیو لگوم، دا سوچ موتا نرے کلے چی دے قبر کم زانتا یو خخت لگو لغوالی لس خخت چی کورو لگے نو یو خخت پا جماعت کیو لگوا یو پا مدرسہ کیو لگوا پینزه چه تدان تا کور جوڑوم و جماعت تا یو بوجه سی متنالم دا مونگ سکو دا مونگ زان تا قبر بربادو. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الکیس من دان نفسه و عمل لما بعد الموت، حضور علیہ السلام فرمائی تاسو کی اخیارا گا دی چه دا مرگ نبات سدی چه دا غیده پر عملو کی، دا مرگ نبات سدی قبر دے دا مرگ نہ بات سری لحد دے دا مرگ نہ بات سری دا قبر چریری. حضور علیہ السلام فرمائی اخیار اگا دے چی دا غی دا پارا ملو کی اسے موت آدھا سوچ کلے دے چی کپا دے قبر کے پا ما تیارو را غزب بیا سکو دا سوچ مونگ کلے دا سوچ مونگ نہ دے کلے دا سوچ مونگ نہ دے کلے نن چی پا یو کمرہ کے زو وقت روم و بجلی لڑے شی گرمی شی نزو خوبار روزم کنا و دا سوچ ما کلے دے چھے کپا کبر کے رابان دے گرمی راگا کم طرف تبوزم مونو دا غم موتا تا تسر دے کالا چھے تپا کبر کے کی خو دیشی. حضرت قاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک فرمائی کالا چھے انسان پا دے کبر کے خو دیشی دا دا مونز دا دا روجا دا دا حج دا دا زکاة دا دا جہاد دا دا صدقی دا طول راشیو دا دا نگیر چاپی رودری کی جمعشی کل چې د عذاب پرشته د پخپو طرف باندې راځي نو د مونږ ور سره خبرې شروع تاسو د تاسو وایې د خو پدې خپو وګدو وګد قیامونه کړی دي ډېرې ولاړې پکړي دي دا پرشته راته وشي د سر طرف ته د روزه ور سره خبرې شروع کی
چې دا پرشته د جسم په نورو اندامونو راځي د جهاد ور سره او د حج ور سره خبرې شروع کی او چې لاسو طرف تراشي د صدقې ور سره خبرې شروع کی چې په دې لاسونو خود د الله په نوم ډیر ور کړل کتا په دې قبر کې د عذاب نه بچ کی ته د خاندان په طاقت نشي بچ کی دی ته د کام قبیله په طاقت نشي بچ کی دی ته چې بچ کیږي دا به د مونځ په توفیل بچ کیږي ته چې بچ کیږي دا به د روژې په توفیل بچ کیږي ته چې بچ کیږي دا به د حج او د صدقې په توفیل باندې بچ کیږي لیکن موتا نن ځان ته دنیا آبادو ځان ته کورونه آبادو د محلاتو سره محبت کوو د کورونو سره محبت کوو او آخرت چې دی دا مونږ ارکړی کم مومن مسلمان چې دا خبره غواړي چې الله جل جلاله دې ما ته موت محمود نصیب وکړي دی به د دنیا دروازه په ځان بندی د آخرت دروازه به ځان ته کلاوی دی به د مال دروازه په ځان بندی د حساب دروازه به په ځان باندې کلاوی سالبه بن خاطب د حضور علیه السلام دربار ته راغی نبی کریم علیه السلام ته فرمای ما ته دعا وکړه چې زه مالدار شم ما ته خدای پاک ډیر مال ورکی حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي وای لږ مال چې د الله شکر پیدا کې دا هغه ډیر نه بهتر دی چې د الله نه شکرې پکې ډیر اوس خط قبل از بیا راغی د الله حبیب ما ته دعا وکړه نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته فرمایي کو زه غواړم نو ما سره به دا غرونه د سرو شي خو زه نه غواړم مال نو ته مه غواړه بیا وی د الله حبیب زه به دا مال نه د هر حقدار حق ادا کوم د هر حقدار خو ما ته دعا وکړه کله چې ده ته مال راغی مال او د پسې د جهاد زکات د پاره صحابه لړ نو د بانی شروع کې بیا خدای پاک دا په زم کې آیاتونه راولېګل پته لګي چې هغه لږ مال چې د الله په شکر ادا کی انسان نو دا انسان کامیاب دی دی وجه نه انسان بزان ته د حساب کتاب دروازه کولاوي د مخلوق دروازه به پزان بنده کی د خالق دروازه به کولاو کی یو دوه رکاته به کې سجده به الله ته لګي لګي اوخ کې به توی چې خدای ملک الموت را ته را روان دی د مرگ پرشته را روانه ده او څنګه پرشته ده ابراهیم خلیل الله علیه الصلاۃ والسلام ملک الموت ته وای په هغه صورت کې ما ته ځان وخایا چې د یو ګناهګار نه په کوم صورت کې ته روح آلې ملک الموت ورته فرمای ابراهیم خلیل الله ته به ما طاقت نشي لرلې په هغه صورت کې وی خیر دې ما ته ځان وخایا وی دا مخبل طرف ته واړو واپس ما ته وګوره ابراهیم علیه السلام چې مخبل طرف ته واړو او واپس ملک الموت ته وکت په دې بدن غټ غټ تور تور ویښته ولاړ دي تک تور لباس کې دي د خولې نه د اور لمبې او لوخړې روانې دي ابراهیم علیه السلام باندې بې هوشي راغله کله چې په هوش کې راغې ملک الموت ته فرمایي چې د یو ګناهګار د پاره چې خدای پاک جل جلاله یو عذاب هم نه ورکي صرف ستا لیدلم کافي دي ستا لیدل دی وجه نه علما لیکي چې کوم انسان باندې زنکدن تیر شي زنکدن تکلیف تیر شي سخته تیر شي تر قیامت پورې هغه خوان به د په خوله کې دونه سخت وخت په موته را روان دی لیکن مونږه مخلوق سره محبت کوو خالق هم ایر کړی دی سپو سره مینه کوي خلک سپو سره سپې راولي سپې وی لامبی پی پی اوس کی ابیا ولی شینا شینا کوي سوچ کوا چې کله ورځ د قیامت شي کنه ورځ د قیامت شي تاسو سوچ کوي حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمای ابي داود شریف حدیث میدان حشر کې به یو هوا راوالو دی هوا الین دفتر ته به دا هوا لړ شي او د خلکو عمل نامې به دا الین دفتر نه راخوري شي دا چا به خیل استه رسی دا چا به کس لاس دا چې د عمل نامه څنګه کولو شي دی کې به غټ غټ لیکلی سورخی اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا پل کتاب لولا نہ تب پکی شینا شینا لولی تو تو با پکی لولی تا مل نامہ خوب دے شینا نہ ڈکئی دا کم پیچ پس پیس کے او پس بی دا پپلار اس کا اگا تا پاکی جامع واچا واتر پہ لگاوا پتا اولیا باندیوچ کی اولاس پہ وئی او شینا شینا دا بس تا مل نامہ دا غیر نہ ڈکئی تب سکے دے وجہ نا کم انسان چی موت محمود غالی
دی به د خپل رب سره محبت شروع کوي. سلورم نمبر د ګنا دروازه به په ځان باندې بندی او د توبې دروازه چې دا به ځان ته کولاوی. پنځم نمبر ځان ته به قبر مخکې ته کوي. قبر بهلول دانا رحمت الله علیه یو وارې په یو مقبره کې ناستې قبرستان کې ناستې یو سړی پرې راغی مړه وی اوړه دومره ګران شو او وی ته په دې قبرونو کې لګې ګرځې راګرځې یاره وی ښه ساده سړی بهلول دانا ورته وی وی د دغه ډوډۍ ذمواري خو خدای غشتې را او د دې قبر یې مال راکړې ده نو چې زه ډوډۍ پسې شم او قبر پرېږدم نو داسې دی چې د خدای هغه ذمواري ما په سر کا او اسکه موږ مهمال راکړای به خدای له پریخو دا خبرې تم خیال دی دی والی سواد ځان د قبر کنهسته او قبر جوړ کړي علما به راغښتو مطلب وي دې کې ما ته سبق وایي یو بزرګ سړی بوتلو عالم مو بزرګ مو خيار والی سواد ته وایي وي ځان د قبر مو تیار او ځان قبر ته تیار کا ځان قبر ته تیار کا ځان سره مون ځان سره روجا ځان سره ذکر تلاوت دا اول الغالي نو